یو صحابی یو ځل حضور پاک ته یو خبر او ډېر ناشنا حدیث دی وی یا الله رسول انی احبک تاسو ډېره مینه لرم او ارمان مې دا دی چې خدای مې تا سره جنت کې ملګري کړي چا سره چې مینه یې هغه سره جنت کې ملګرتیا رسول الله مبارک فرمایي سوچو که څنګه وی وی ټیک ویم وی خنو اعد للفقر تجفافا وی بوجه فقر ته ونیسه فقر در روان دی غربت در روان دی فقر او تکلیف او لوګه در روانه ده دا د پیغمبر د مینې وی چې ما سره د چا محبت ډیري او ما سره د جنت ملګرتیا غواړي نو بوجه دې تیاره کې فقر ور روان دی ورته دا یو سبب دی نورم شته دا یو سبب دنیا کې به تکلیف راځي پریشانی به راځي ولې ګناه وکړو چې غیر الله ورځي جنت ته تلل غواړ ور سړی وی الله جنت هغې ته د په عمل نشم رسېدی عمل کمزور دی او کمه مرتبه چې مال الله جنت کې مقرر کړی د هغې ته په عمل نشم رسېدی هغه عمل نشته نو الله به تکلیف بیماری مصیبت راولي نو ماله به په خدای پاک هغه درجه راکوي دا به نه وی چې دا تکلیف راغی او بیماری راله او بچې راغی او صاحب مخکې مې مونځ نه کو نو ټیک ټاک هم چې مونځ راغی اوس بیماری هم دي تکلیفونه پریشانی هم دي مخکې نو مخکې دله ګناه جمع کېدله چې آخرت کې به در سره ګورم هلته به دله سزا پې در کوم اوس چې ته نیک شوې نو لږ لږ زور درکوي چې دا ګناه او د آخرت نه د خلاص کړي د دنیا لږ تکلیف دی ابه تیر شي خو د آخرت ته مصیبتونو نه به دې پې خلاص